الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار بسم الله الرحمن الرحيم ما جاء في فضل تكبيرة الأولى ذا درس دو دا سنن الترمزي دا باب دي سنن الترمزي دو أباب الصلاة د ابوابه یو سلو اتا اوه د با مقصد دا دي چې تکبيري اوله چا ته تجبيره تحريمه وي کله چې انسان د امام سره د تکبيري اولنه شریک شي کله چې امام تکبيره تحريمه تړي او الله اکبر وای او منشرک ای نه د هغه وخت نه چې کوم انسان د امام سره شریک شي د تکبيري اولنه داغي اجر او ثواب سوم رکی داغي اجر او ثواب په دې حديث کې نبی صلی الله علیه وسلم بیان کړل دي چې الله دغه تا دوا برأت ورکي دوه قسم نجات او خلاصې د انسان ته مېلو ویږي یو نجات او خلاصې د اور د جهنم نه الله به دغه انسان د دغي تکبيري اوله په وجه باندې د اور د جهنم نه بچ کی دویم د دنیا کې بد انسان رب العالمین د نفاق نه بچ او ساتي چې کوم عمل د منافقینو دی هغه نه رب العالمین بچ کوي او دی انسان رب الله توفیق ورکړي د اخلاص والو د رنګي د انسان رب العالمین پر رزق قیمت کې د هغه عذاب نه بچ ساتي چې کوم عذاب د منافقینو لپاره الله مقرره کړي دي ځکه د منافق سړي سخه عذاب دي واندنی طبقه د اورد جهنم کې بل اوغرزي خو اغه انسان چې د امام صرطه تکبیرۃ الاولا کې شریک کړي لشو الله بدل را برأت او نجات ورکې دي نه او, دی او الله بولا اخلاصي ورکې دي دی نه د نفاق نبی الله بجګي باب ما جاء فی فضیلۃ تکبیرۃ الاولا باب با د په بیان د اس کې شراغلی دی په فضیلت د تکبیر نوملونکې په فضیلت تکبیرۃ الاولا په فضیلت اغه راواله د تکبیرۃ الاولا کې وبي حدثنا عقبة بن مكرم والنصر بن علي الجهزمي قال حدثنا أبو قتيبة سلم قتيبة أن طعمة بن عمر أن حبيب نبي ثابت أن بن مالك الإمام الترمزي أستاذ بديديس عقبة بن مكرم عقبة جزويد مكرم ده أو دارنگي أستاذ ده نصر بن علي جهزمي دا دوڑا نقل کی دا ابو قطبا چ دا غنم سلم نی قطبا ا نقل کی دا طعم ابن عمر نا نقل کی دا حبیب ثابت نقل کی دا انس بن مالک قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم چ رسول الله صلی الله عليه وسلم فرمائی لی من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك تكبيرة الأولى كتب له براءتان براءة من النار وبراءة من النفاق رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى من صلى لله چاچه من زکو د الله د فاران ل الله کی اشاره د اخلاص تا چ دا منز که صرف د الله درزاده پاره چې الله خوشاله شي ول الله راضی شي 40 یوما سولخ رض یو سولخ شپم فی جماعه د جمع سرام منز کو سولخ رض یو سولخ شپ د جمع سر اف جماعه یدرک تکبیرته الاولى پس سهال کو چې د لاندې کو, کو تکبیر نمړنی لران چاک به تکبیر تهریم دیم مراد د دې چې شریک شو د امام سره په تکبیره تحریمه کېم تکبیره تحریمه کې د امام سره شریک ولې شولم کوتب الله اولې کړلې شوې ده د پارا برأتانی دون نجاتونه د دو خلاصې برأت من النفاق یو نجات او خلاصې د جهنمنا منار الله به په قیامت کې د اور د جهنم نه د انسان بچ اوساتي او برأت من النفاق او بل بچاو دې د نفاق نام الله به د انسان د نفاق د منافقت نه بچ اوساتیم د انسان برب العالمین د نفاق او د منافق دو د بچو سادي دنیا کې هم الله بدله توفيق ورکه د عمل د منافقين هم الله بدله توفيق ورکه د عمل د اخلاص والو اغه خلک چا کې اخلاص موجود دی الله ولا داغت عمل والو توفيق ورکه دا نه به قيمت کې برب العالمین د ربچ کې د عذاب د منافقين هم امام ترمذي وي وقدر يهاذ الحديثه تاخسر عادت کش دا حديث د انس لموقوفا ولا اعلم أحدا رفعه الا ما سلمي سلمني قتيبه بدا رويت اچا مرفوع نز ذکر ما سوا سلمني قتيبه الا ما روا چې سلمني قتيبه انما يرى هذا الحديث عن حبيب نبي حبيب البجلينا اغنى كركي دانس مالكنا قوله قول دانس مالك و حدثنا بزال حنادر حدثنا وكيونا خالد بن طحمان ان حبيبنا ابي حبيب, حبيب البجلي عن انس النحو ولم يرفعه ونادي مرفوك رديلا ورسمائل بن عياش هذا الحديث نقل كريدة اسماعيل بن عياش ده حديث ده, ابن ده, بن ده عمر ابن عدينا اغي نقل كيدا انس بن مالك لاي نقل كيدا عمر بن خطابنا اغي نقل النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا قشان ددي دقسي الفاظ دي خدا حديث غير محفوظ دي او دا حدیث مرسله زکه عمره ابن عذيه لم يدرك انس بن مالك اغنه دي ملاقات شويد انس بن مالك سره دي مندلين حديث منقطع او مرسل حديث دي او اصطلاح محدثين او كه حديث منقطع او حديث مرسل دا قسم نه ضعیف دي قال محمد اسماعيل وليد محمد بن اسماعيل صحابي ابي حبيبي يكنى ندا ابو الكشوش ويقال ابو عمره دي تابو عمرهم ملكي باب ما يقول عند افتتاي الصلاه ده باب دي يصلوا نحاويا ده باب مقصد دالي شكل انسان من شركاي التقبير نرستو او الحمد لله مخكي سعديه ازكار شتي او كنشتي کو وینه هغه اذکار او ادعیه کم کم دي قول د امام مالک رحمه الله مشهور قول ده چې د تکبیر پسې بسم الله سم دستی الحمد لله شروع کی د تکبیر او تر الحمد لله تر منز اذکار او ادعیه بنولولي اذکار او ادعیه بنولولي لیکن د جمهور علماو تحقیق اورا ده د جمهور علماو مسلط ده ده چې د تکبیر او د الحمد لله تر منز اذکار او ادعیه لستل سنت دی او دا مختلف اذکار او مختلف ادعیه د نبی صلی الله علیه وسلم نا ثابت دی او رسول الله صلی الله وسلم د تکبیر او د الحمد لله ترمنځ ویل دی پنه پلو کې هم د ادعیه اذکار ویل شي او فرایز کې هم د اذکار او ادعیه ویل شي البته هغه اذکار او هغه دعاګانی چې هغه نوایی په ځان خاص دین هغه به فرایز کې نشويلې حکم چې مطلق راغلی دی نوافل کئم بیلشی او فرایز کئم بیلشی او په هر یو چې ولستلو سنت اعمال ادا کی قول الجمهور په دې راجهده او اولاد زکا نبی صلی الله علیه وسلم چې کله تکبیر تحریم ولستو به بلغه دي چوب شو نه دا چوب کې دل نبی صلی الله علیه وسلم د پاره چپمنز د تکبیر تحریم کی او په منز د شروط الحمدلله کی اربعه اذکار او دعاګان ویلي دغه اذکار او دعاګان چې نو وی صلی الله علیه وسلم نه نقل دي او چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کمه کمه ادعیه نقل دي او ټولې تفکې ویلې شي ټول داما نه چکلې ووي واکل بلوي واکر بلوي وا البته جموال ثابت نه دي چې دا ټول اذکار ادعیه د تکبیر تحریمینا تروست او او ټول راجم کی د دې نقل او ثبوت نشته البت <سؤال> کل یو او یا کل بل وایا په دې ټوله حدیث او عمل کړل شي او ټوله دعاګانو باندې به هم عمل راشي باب مایقول عند افتتای الصلاه باب دې بیان داسې چې وای په وخت د شروع د منځ کې باب مایقول عند افتتای الصلاه په وخت د شروع د منځ کې چې اغه ته ادعیه الاستفتاح وي دعاګانې د شروع کولو د منځو وبيقال قال حدثنا محمد بن مسلم البصري حدثنا جعفر بن سليمان الزبعي عن علي بن علي بن الرفاعي عن ابي المتوكل انا بسيد الخدري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم الإمام الترمذي استاذ ده محمد بن مسعي بصري ده استاذ جعفر بن سليمان الزبعي ده استاذ علي بن علي الرفاعي داغی استاد ی عبدالمتوکل داغی استاد ی ابو سعید خضری ابو سعید خضری صحابی دی قال داوی کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم او رسول الله صلی الله علیه وسلم زقام للصلاه باللیل کله چې اودره نبی صلی الله علیه وسلم د شپې مانځتا باللیل د شپې مانځتا اودره دل نو کبر الله اکبر به اولستر ثم یقولوا سبحانك اللهم وبحمدك وتبارک اسمك د دینه دا ثابت شو چه نبی صلی الله علیه وسلم د تکبیر نه مخکې تلفظ په الفاظو د نیت باندې نه کړي کو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په الفاظو د نیت باندې تلفظ کړي وي اغه لستړي وي د تکبیر نه مخکې نو فکر دا چې صحابه دا غي نقل کړي وي صحابو نه نقل شوی وي نه اغه د صحابو نو نقل ندي نو معلوم کړل شي لا چې د تکبيري تحریم نه رستو طلب وذ او لستل د الفاظ د نیت د دې ثبوت او نقل نشته بس نیت اصل کې د رقص او ارادي تویل کیږي کله چې انسان مانزه تراله له او د منز اراده قست او کلو داده د لپاره فورده نبي صلی الله علیه وسلم با چکه مانزه ته اوریدو نکبر الله اکبر به ورستو ثم یقول به فرمایل سبحانك اللهم پاکی تعالی یا الله سبحانك اللهم ما نادا د چې الله ته هر قسم نقصان او د غیب نه پای کی هر قسم غیب ده هر قسم نقصان ده دا پਤਾ کی نشته ته بالکل د غیب نه او د نقصاناته نه یا الله ته پای کی ولت ثابت دل الله له رضا غیب دي د غنافاق دي خزه ثابت دل الله له رضا غیب دي د غنافاق دي شرکا او برخه والا الله له رنیول د دینه پاک ده د عجز نه پاک دي د هرنګ الله د جهالت نفاق دی الله عالم دی د هر انسان باندې علم دی په ارزه کې ویم رب العالمین اوريدون کې دي اوريد ار انسان خبر اوري سبحانك اللهم پاکل تاريا الله وبحمدك دلته کې دا او په من د معصر دي مع حمد سردسناستان سبحانك اللهم کې نفي د صفات سلبي و شو ان الله ده هر قسم غیب ود نقصان نفع ده وبحمده کی اشاره ده اثبات ثبوت یو ته الله در پارا خسته خسته سیپتون دل یوالي سیپتون ځال الله را ثابت دي وتبارك اسمكم او برکت واره ده نو مستمر است نو چې پارڅ کی یاد کولې شین پای کې خیر او برکت پر وځیم ست نو چې پار شي باندې واخسته لشی هغه کې خیر او برکت فوځي یا کډی راځیم اغه کمی ګناخلاسیګنو وته بارکه اسمو کده ماناده د الله نوم چې په ارص باندې واخلی اغه کې الله خیر برکت او برکت اچیم رب العالمین او اغه ډيريګه کمیګینو پای بند دیواله رازي اغه کې کمالین شرا تللیم وتعال جدک او لوی دې شان استا یال استا شان او استا مرتبه دی رو د ډیر لوی د استا شان او استا مرتبه ولا اله غيركم نشته ديقدر د دي عبادت او د بندګي غيرو کا سوا ستانه يا الله ته خووند د عبادت او د بندګي چستا عبادت او بندګي وکړی شئ او تا ته حاجتون او ضرورتون اوغتلئ شئ او تزرو عجزي تا ته وکړلی شئ منختاو شکرانه یا اللهستا په نوم باندې ورکړلې شیم د غیر الله په نوم باندې شکرانه د نشته دې منخت د نشته دې سربل الله په نوم باندې منختو نظر کې سم ما یقولو بے فرمایل الله اکبر کبیرن الله دیر لوی دی کبیر ان دیر لوی دی الله سم یقول اعوذ بالله السم اعلم من الشیطان الرجيم به و فن و دم پلا سره اسمی چاور دونکه ذات دی العلیم خوې ذات دی من شیطان الرجيم دا شیطان الرجيم چغ ملعون دی اگر شل شو د الله رحمتنا رجيم بمانه دا دا دادا چې الله در رحمتنا او شر له شلوم شیطان دا الله در رحمتنا شر له شوي دي من حمزه د وسوسه شیطان او نفخه او د تکبر او لوی دي شیطان زکه شیطان کړي تکبر او لوی دي یا الله د شیطان د وسوسه نوې بچ اوسا دي قسمه قسم وسوسي اچي کلمه منځ کې کلا او داسې کې کلا خارج کې قسمه قسم, قسم وسوسي کلا د عقيدي مبارک وسوسه کل د اعمالو په مبارکه او سوسه کله د جنت او د جاننم په مبارکه او سوسه کله د رب العالمین په بارکی وسوسه شیطان ته چیم چې د ازمګ آسمانونو تماام مخلوق الله फायदा کړو نه د الله چا پیدا کړوم په دی الله باندې پنابر ازي هو کو نه رازي دا مختلف وسوسې د شیطان د طرف نه دي یا الله د دغه وسوای سوده شیطان نه مي بچم دا عقيدي په بار کې او د اعمال په بار کې او د منځو د عبادت په بار کې ناکاره سوچونه ناکاره نا فکرونه نا انسان تراځي کله کله دا سوسو سیرو جاي چې انسان د ایمان او د اسلام نو واسي اسلام او د ایمان نو واسي ونبغي یو تکبر دا غینه شیطان ډیر متکبر دی هغه د چ الله او تولا د مل سلام تسجده وکړه هغه ادم علی سلام تسجده اونکره تکبر دی دو دیو جنام و زه څنګه ادم د سجده وکړ الله لك ظهور نه پیدايم او ادم علی السلام د خاورینه پیدا دی اور د خاورینه غوړه دی اگر کو خبر دا خبره ده د خطاوی بنیاد ده زه ک خاورې ک الله ډیره پیدي خلی غور ک هغه پیدي نشتا خاور شله وجود ور کوي او ور چکم ده شله فنا ور کوي خاور ک تواضع ده جزئی ده او پور ک تکبر الوی ده وا نفسی او د سحر او د جادو د شیطان نمی بچم یا الله د سحر او د جادو د شیطان نمی بچم نفسی کی اشاره د دیتا ام چې کله کل داغه ناکاره شعر نمی بچم د ناکاره وینه د شیطان نمی بچم قال ابو عيسى امام الترمذي في الباب في الباب كره دا علي و او عائشه و جابر و جبير محتمى من بن عبد الله بن عمر امام الترمذي حديث ابي سيد اشهر حديث في الباب مشهور حديث دي في الباب وقد اخذ قوم من اهل العلم بيازل الحديث عمل كره اهل العلم في حديث دي شكل انسان شركين سبحانك اللهم و بعد التكبير بس التكبير واما اقصر اهل العلم هرج أكثر اهل العلم دي فقالوا دي وي انما يرى النبي صلى الله عليه وسلم نقل رسول الرسول صلى الله عليه وسلم انه كان يقول سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيركم بغير د دي زدتنا شي مكي كده ثابت شو چه الله اكبر كبيرا الله اكبر كبيرا بغير د زيادة زدتنا دا وهاکزه عمر بن خطاب دق شاندره عندنا کل شو عمر بن خطاب نو دا عبد الله بن مسعود رضی الله عنه هم دا عبد الله ابن عمر نو ام او دا عبد الله بن مسعود نو هم ام امام ترمذی په حدیث باندي کرام کړي دي خو چون کې دا حدیث سیدې په نور طرق سرا دا حدیث سیدې په نور طرق سرا مرفوعن داروی سیدې رسول الله نه ثابت دي موقوفن ام سیدې مرفوعن ام سیدې عمر رضی الله عنه عم د دې ثبوت شویلې او د نورو صحابه په عم په دې حدیث باندې عمل کولو د تکبیر نبر سو سبحان الله وبحمده تبارك اسم الستلم والعمل على هذا عند اکثر ال من التابين وغيرهم عمل کړه دې په دې باندې اکثر اهل علم و تابعین و او غیر تابعینم کلام شویدی پسناد د حدیث د ابی سعید کی قال دا کان ابن سعید او ابن سعید یتکلمو خبر بیکول جرح بیکول علی بن علی ریفای باندې وقال احمد لا صه از الحدیث امام احمد وچ دا حدیث سند بده سند اگر کو نورو طرق سره دا حدیث صحیده دا حدیث صحیده به اعتبار شواهد لپاره شاهد استریم موقوفن ام سعید مرفوعن ام سعید اور په د حدیث ام سعیدا من عده الطرق فشن طرق سرا رقد دهلی ثابت دام رقد دهلی صدا ثابت ده دغرنگی سعید ابن منصور اغه ابو بکر صدیق نقل کای چې انه کان استبته به ذالکان اغم مون شر کوله په دی باندې مسلم کی سی روایت ده ان عمر کان جهره بها ولا الکلمات عمرو رزلان هبو جهر کو بدی کلمات او چ سبحان الله وبحمده تبارك اسمك او تعالی جد کولای له غیر کوم جهرن به دالوستل ول جهرن به زکلوستل چی نور خلق دفته ول گی چ د تکبیر نورستو د الحمدلله نورستو دعاګانی او ذکر ثابت دي دارنګی دارق دینی نقل کړی له د اثمان عفان د منذر نقل کړی له د عبدالرحمن مسعود نا دغرنګی نباز علماء دا کلمات او دا اذکار او دا, دا یو غوره کړی دي چې سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدكم زګه دا اذکار مشتمل دي په صفات الہی یوباندیم عبد الله ابن عمر رضی الله عنه با په دې باندې جهر کوله مسلمان روایت کې ثابت شو لیکن سنت اخفاء د اخفاء چې سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك قام پټو یلی شي دا سنت دی لیکن تعلیمن پند د تعلیم باندې کله کله جهرم په کار دی چخلګو د فتولګیم لکه عمر رضي الله عنه با جهرن لستلو په دینیت بلستلو چخلګو د فتورګیم لیکن مسنون دادا چپټ ویلش کو مقصدا تعلیم وی نپټ ویلشیم او كارم بط او كاروان دي وليشيم. وبي قال حدثنا الحسن بن عرفات وابن موسى قال حدثنا ابو معاويه عن حارث بن ابي رجال عن عمره عن عائشه تا. قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا الصلاه قال سبحانك اللهم وبحمدك تبارك اسمك وتعالى جدك لا اله غيركم دايو بالحديث ذكر كين؟ امام الترمذي ځانګړن نقل کيده عشير زلان هنه د امام ترمزي استاد دې کې حسن ابن عرفه او ابن موعن دي التصيق له ابو حاتم ام او دارنګ يه ابن موسى هغه درنه نقل کيده ابو معاويه ابو معاويه نقل کيده حارث ابن ابي الرجالنا اغانه کلکئی دا عمرنا اغانه کلکئی د عائشه رزلانه نه قال د شوکان نبی صلی الله علیه وسلم او رسول الله صلی الله وسلم کله چې شورکومز قال سبحان الله وبحمده وتبارک اسم کو تعالی جد ولای له غیرو امام ترمذی هازه حدیث لا نعرفه امام ترمذی د دې حدیث درجه ذکر کړي او چې دا حدیث نه ویجه نه منغ د حدیث د عائشه الا من حاز الوجه معرفه د سند باندې حارث قد كل ما فيه كلام قشوده بارد کی من قبل حبظیم چد دحافظه کی فرق راغ لوم امام زهبی په میزان کې لیکي چزعه په احمد و ابن معین دا زیب کړ د احمد ابن معین نسایله چې متروکن متروکن أبو الرجال نمدة محمد عبد الرحمن المدني اگر قضا حديث رندان ضعيف ري لكن كم زور ليه خد ليه حديث شواهد إشتريه نبيتي باردة د هديس باندې عمل الكدر نور أدعية أم سابي ديش النبي صلى الله عليه وسلم بل دام ثابت الله اللهم باعد بيني وبين خطايك ما بعضها بين المشرق والمغرب وجحت وجهي للذي فطر السماوات والأرض دام اشتد دام ثابت او سبحانك اللهم وبحمدك ومصابت دم لیکن بعض یو دعا غوړکړي دا بعض بل دعا غوړکړي دا چا دل ترجیح ورکړي دا چې دا ويل افضل اللهم باعد بيني وبن فتايام چا دل ترجیح ورکړي دا چې وجه تو وجه اللي فطر السماوات والارض چا سبحانك اللهم وبحمدك صرف اختلاف په اولویت او غوروالي کړي لیکن پدې کې آری و انسان السلام بسدا سنت ادا کولې شروع حری و و صلی اللہ سنت علی کی گدای و صلی اللہ اللهم بعید بین و بین خطا یا کو سبحانك اللهم بحمدک و صلی اللہ کو وجهت وجهی للذی فطر السموات و الارض و صلی اللہ نا سنت ادا کرلی شلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا دا ټول نقل دی او اریو ذکر اریو دعا چا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا نقل وی او په صحیح سند سره ثابت وی نه پاغه باندې عمل کول پکار دی باب ما جاء في ترك الجهر بسم الله الرحمن الرحيم فقراذ بسم الله کی چدا الحمد لله نمخ کی بسم الله اشتي او كونشتا پدیکي د علماء او اختلاف او اقوال امام شافعي رحمه الله په وجوب باندې قايل دي او سترنګي چې الحمد لله لستل زوري او واجب فرض دي دارنګي بسم الله لستل هم پر واجب دي ذکا چې بسم الله جزد الحمدللہ نا کله چې بسم الله جزد الحمدللہ نشو نلستل الحمدللہ فرض واجب, الرحمن الرحمن واجب او ضريدي بسم الله الرحمن الرحيم لست واجب او ضريدي او د رنګ د امام احمد ابن حنبل رحمه الله نا یو کول دا نه قلی شویدم او د بازي اهلي دي علماوم دا قالم بل قال د امام مالک رحمه الله اغوې چې بسم الله لستل مکروه دي سره نو جهره دوړه نه په زور لولي او نو به پدمه باندې بسم الله لولم دریم قول د دا علماو دادې چې بسم الله والاست سنته او مصحب دي دا قوله د امام ابو حنیفه او مشهور قول د امام احمد او اکثر الحدیث علماء رایم او رایم دادم او بسم الله با جهرن و او قصرا بوي شغل اسلام ان تیمه رحمه الله الی کی چدې په مبارک څومره جهر په مبارکه چې بسم الله په زور وایي څومره راغلي دي نه هغه بند علماء کلام کړلم سی روایت پکې نشتا شعيبر نعود وایي کو احاديث چې په جهر په مبارکه دي کو ثابت امشي نه هغه محمول دي فتعلیم باندې تعلیما بسم الله جهرن ویل شي ابزل وباحترا داد چې بسم الله پټو ویلې شي کو تعلیم په صورت کې مقصد په کډای چې خلکو تخي چې بسم الله په کېشتد الحمدلله نه مخ کې نه په زور اوایا په زور اوایا اقو مقصد تعلیم نوي نبي په پټه به کار دا نه حاصل داشو لسطل بسم الله مخ کې د پاتحینا او د تکبير تحریمین رسدون په احادیث صحیح وسره ثابت دي لیکن قول امام مالک په کې صحیح نه دي فوت ابزل دي دخ کار خلاصه د باب ده شو فوت ابزل دي او بهتر دي دخ کار ویلون با ما جافي بسم الله الرحمن الرحيم باب ده پاسږي چراغلی دي په پریخ درو د بزر ویلو د بسم الله کې قال حدثنا احمد بن حدثنا اسماعیل بن ابراهيم حدثنا سعيد بن ابي ياسل جريري ان قيس بن عبايات عن عبد الله بن مغفرين قال سمعني ابي الامام الترمذي استاذ دپدې کی احمد بن ماني اي استاد اسماعيل بن ابراهيم اي استاد سعيد بن ابي ياس جريري استاذ قيس دا استاد ابن عبد الله بن مغفل ابن عبد الله بن مغفل قال دا و سمعني و رذ الزمان ابي فلرزمان وانا في الصلاه وهذا له چيز مشكل من په مانه کې ماويل بسم الله الرحمن الرحيم فقال لي ويل فلرزمان ما ته اي بنيه اي بچوريا محدث لسل بسم الله دا محدث مراد جهرد مراد دا چه پزور بسم الله مایا ایا کول زان اساتا دا حدث و قال ويزيد ابن عبد المغفل ولم أرى احدا ندلی ما إسوك من اصحاب الرسول الله صلى الله عليه وسلم دا مراد ابو چکانا هدسون وزیلی حدثو الحدثو بدعتوا بسلام كي يعني منهم دا عبد الله بن مغفلان دا منهم كزميل راجي دا عبد الله بن مغفل تا عبد الله بن مغفل ببدعات دير بعد قال داوي قادة صَلَّى تَمَا بيه صُلَّى الله وَسَلَّمَ عبد الله بن مغفل امام ما مسك الراحل صلى الله عليه وسلم أبو بكر الصديق عمر سرا عثمان فلم اسم أحد منهم يقولها ما ني ديوردي ليه كسردي يقولها في بسم الله ويلي بسم الله سکړی وی لوستلی وین د مراد دا دی چې جهرن د ویلي جهرن نفلا تقلھا موعدل رجهرن زکه سرن په سید احادیث سره ثابت دا مطلق بسم الله دا الحمدلله نه مخکل سل دا په احادیث سید سره ثابت دی فدې حدیث مقصد دا دی چې یقول ها چې ویلو یا بی غل رجهرن نفلا تقلھا موعدل رن فلا تقلھا جهرن موعد اذا ان تصليت كرشت المسكي فقل اوايا د دې ذن قرعه شروع کشه الحمدلله رب العالمين امام ترمذي حدیث د عبد العال مغفر حدیث ون حسن ون حدیث حسن د حدیث نسائي مروي ابن ماجام مروي دي خو حفاظو د حدیث ضعيف کړي دي لیکن امام ترمذي چکم دي د حدیث ته حسن ویله خو اکثر حفاظو محدثين چکم دي د حدیث ضعيف ګرځولې زكى بيتبار الشواهد امام الترمذي كركل لا حديث حسنوي بيتبار الشواهد سرى ندى حديث حسن دا بيتبار الشواهد كسرد شواهد اشتد دير شواهد لري عمل كرده فدي باند اكسر اهل علم من النبي صلى الله عليه ابو بكر عمر وعثمان علي وغيرهم ومن بعضهم من التابعين اغا سوق شرستني دي التابعين فدي قول سوري ابن مبارك احمد ساق لا يرون نگرن ديو ان يجحر بسم الله الرحمن الرحيم جهر كرده فبسم بسم الله الرحمن سي يقولها ويبدل نفسه پردكيم بخاري کی روایت ده اناس رضی الله عنه نبی صلی الله علیه و آله ابوبکر و عمر دی بشروک ول دمنص پال الحمدللہ السلام او مسلم کوم راضی خو مسلم کی دا زید ثابت دی چلای ذکرونه بسم الله الرحمن الرحیم په اول قرات نه به ذکر کولو دی بسم الله الرحمن فاول د قرات کی ول اخر نه په اخر کی مسلم کو سردار اوت شد مسلم کو سردا زید ثابت دی چلای ذکرونه بسم الله الرحمن الرحیم نه به ذکر کولو دی بسم الله الرحمن فاول د قرات کی نه اخر کی پمسترده امام احمد کې دارنګي پمسترده د نسای ابن خزيمه کې وسره داسي الفاظي لا يجهروا نبی بسم الله الرحمن الرحيم نبی سلام بکر عمر با جهر نکولو بسم الله سرام پبل رويد ابن خزيمه راضي چکانو يسرونا ديوبا يسرونا بسم الله پټل استلا بسم الله بسکول پټول سره ناراضی قولم داده او غره به اعتراض قولم داده چې بسم الله فټول سره شکل کله د تعلیم پنيت باندې جهرن لستلی شی باب مال رحل جهر بسم الله الرحمن الرحیم باب د ویان دغه سکه چې غنی په زور لستل د بسم الله چې بسم الله په زور وي چې کله جهری منځوي او په زوره موږ قرات وی ن الله پای کی فزورای ن اغه دلیل وبقال حدثنا احمد بن عبد الزبي وبقال حدثنا موط بن سليمان قال حدثنا اسماعيل بن حماد ان النبي خالد بن عباس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يفتتح صلاته بسم الله الرحمن الرحيم الإمام امام ترمذي استاذ دي احمد ابن عبد الزبي داغو استاذ دې دا معتمر بن سليمان نہ استاد دا ابو خالد، عباس، نبی صلی اللہ علیہ علیہ وسلم، وسلم، رسول اللہ صلاته شرب ایک منصفل اللہ شرب بسم الرحمن حسن دن دار ضعیف کمزور دے, خوش ظاہر دا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با جہر کو بسم الله سره جہر بیکورو په بسم الله سره لیکن حدیث سندن ضعیف او کمزور ديم نو پري واجب باندې دې حدیث باندې <متحدث> عمل نشي کولم لیکن په دې باره کې صحیح او روایت شتا چې نعيم مجمري <متحدث> روایت دي چا غوي صل على طه با حررن ما موزګر سوده بهررهنا فقره بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله و الصلان به الحمد لله و الصلا تر الحمد لله ختم کړ به امين و او خال الجمهور صرا امين وو په اخر کې به ابو هرره فرمایل جوال الذي نفسي بهدي اني لا اشبهكم صلاه ت برسول الله صلى الله عليه وسلم ما تاست از ما د مشابيه د من رسول الله صلى الله عليه وسلم صرا حافظ ابن حجر فتح الباري لیکي او هو اصح حديث وردا په ذالک وصح حديث دا سيد است وردا په ذالک چې ذکر شو, شو دی واري چوي دی په دې کې نبينا په دې باندې جهرد بسم الله شتا تعلیما جواز لري تعلیما وابظر باحتراء ند قال به ذا حدیث ليس اسناده بذا امام ترمذی چ سند د حدیث قوینه کم چې امام ترمذی کم حدیث په باب کې ذکر کده باب د اثبات لپاره ند حدیث کم دی ولسا اسناده بذا کم سند قوینه دی وقد قال بهاذ عدت من اهل العلم پدیواني قول کړه دي چې اهل علم من اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم ذ رسول الله صلی الله علیه وسلم مل قران اغه سوق دي منحم ابو هريره اغه ابو هريره د غرنگی ابن عمر د عبد الله ابن عباس د او عبد الله ابن زبير ومن بعدهم من تابعين اغه سوق در صد د سوابه ني تابعين راول جحرا ديو غنيج جحر. بسم الله سر بسم الله او ظورويم فایموک به دې باندې قول کړه د امام شافعی اسماعیل ابن حماد هو ابن ابو سليمان چغه زوی د بی سولیمان چدید ابو خالد ورو وی نوم د د د هرمز و هو کوفی د اوسیدون کلسد د کوفی با ماجاف افتتاح القراتم قرات با شرکی د الحمدلله قراته جهری قرات با شرکی د الحمدلله بسم الله با پپټه باندې اوهلی او الحمدللہ نوبه جر شروع کین مقصد د دې داله با ما جاء فی ابتداء القراءت ابتداء القران مراد د دې کی شروع د قرات مرادم قراته با الحمدللہ باندې اطلاقی ن الحمدللہ اغه با جهران وي په جهری مانځ کی با ما جاء فی ابتداء القراءت بالحمد لله رب العالمين وبيقال حدثنا القتبه حدثنا ابو عوانته ان قطعت عن انس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو بكر وعمر وعثمان يفتتحون القراءه شرب كلد قراءه الحمد لله رب العالمين ده دین دا نه معلومیږي لکه امام مالک رحمه الله چبریدیس باندې استلال او دلیل نسی چا دین دا, دا معلومه شولا چې بسم الله ده دین مخه لوستل نشتا نموغه وایو چې دلته کې یپت اتحون القراضنا مراد جهری قراد مراد ده زکه په صحیح احادیث سره ثابت شو مکهله کسید من حزیما کرا اعترا علیهم چې ابو بکر عمر بسم الله واستلا خفطوانیو السلام دینان مل میږي چې بسم الله با نلینا نپه دې بسم الله ثابت شو جهران بنو لري لكن سرن ثابت دي سرن صحيح حديث سره ثابت ومك حديث ذکر کړل شو امام ترمذي وي چها حديث سنن سنن عمل کړل په دې باندې اهل علم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم تابعين په باندې عمل کړل دي صحابه او تابعين او اسو چرز دي ندي. كانوا او دي يستفتحون القراءه شرب کول ديو او د قرات په لله رب العالمين سره قال الشافعي انما ما نه حاصل حديث امام شافعي وي چې مان دي حديث چې ان النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله أبو بكر وعمر وصمام كانوا شهرو بكول القراءات بالحمد لله رب العالمين ما أنهم كانوا يبدأون بقراءة فاتحة الكتاب دي البشرة كولد القراءات الكتاب قبل الصورتين مكة الصورتنا وليس معناه هو أو دي دا دام دا دا مدلون ندي أنهم كانوا يقرأون بسم الله الرحمن الرحيم دي دام ما بسم الله النور وكان الشافعي امام الشافعي رحمه الله يرى ده جايز غنه ايوب ده تشروك بسم الله الرحمن الرحيم سرا وان يجهر بها او جهروك لشي بسم الله سرا اذا جهر بالقراءات كلشي جهر كده شي في سرا ندي امام شافعي مولا مسلك داري تش كلا قرات جهراوي او په زور قرائت وی نبسم الله وبکیم په زور ویلی شي او کله چې په زور قرائت نلکه د ماس پهن مونږ دی د مازيګر مونږ دی نه اغي کبا بسم الله پټوي نزکنور قراتم په پټل نه بسم الله وبم پټوي سبحان الله والحمد لله الا الله واستغفرتوبليك ان شاء الله رب العالمين دا درس سرتورس او باقي په الله مصپارو الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من النبي بعده وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدا. وكل بدات زلالة وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم باب ما جاء أنه لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب. دا درس ده سنن بابدي باب يوصل درياتيا. مقصد الباب دادي كده إنسان منزو بغير دا سورة الفاتحين نشكي عليه. حكم لازمی او فرضی حکم دی چې هر اغه شخص چې مونږه او غواړي ان اغه په ټول رکعاتونو کې سورته فاتحه لولي کو اغه دوه رکعاتز مونږ دي کو څلو رکعاتز مونږ دي اول رکعت کې دویم کې دریم کې څلورم کې په سورته فاتحه ضرور به ضرور وای کو سورته فاتحه اونول لولي د نبی صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک دی چې د انسان مونږ او عبادت نکېږي ظاهر د حدیث مسله اوم داده دا چلوستل د دا صورتي فاتحه یعنی صورتي فاتحه الحمد لله رب العالمين توي صورتي فاتحه مانځکي لوستل فرض او واجب دي په هر منسکون کې باندې خوغه منزي فرزي دي کونه فلي منزدي د بلوي شاول الله دهلوي په حجت الله البالغه کې صورتي فاتحه د رکنيت د منظرہ ګرځول دي یعنی لوستل د صورت فاتیه د رکن دی د فرض دی او پرزیت د د رکنیت د د حدیث نه مالي میږي نبي صلی الله علیه وسلم فرمای لا صلاه الا بفاتح الكتاب نکيګ موز به غیر د فاته نه د رنگ بول روایت کرازي لا تجزي صلات الرجل حتى يقيم ظهره في الركوع والسجود لا تجزي صلات الرجل نکيګي نجاز کیګي موز سړی تر دې چې برابر کی شا پر کو سجده کی شا پر کو سجده کی برابر اول د پرز دی بغیر د نمونکي دارنګي لوستل د دا پاتې او مانځکي فرض اول عظیم دي باب ماجا اب باب دې بیان دي کی ان نور سوره تا یقینا شان دالم نكيږي منځ الا بفات هذ الكتاب مگر لوستل د سوره پاتې باندې امام ترمذي ترجمه الباب قائم کړو چا لا سوره الا بفات الكتاب او باب اوتړلو چيني کې مول مگر بغیر د فاتحه نه د لپاره حدیث راوړي د عباده ابن ثابت او د بابر باندې ثابت وي او ترجمه ټول باب ثابتې پرې باندې د امام ترمذي استاد د محمد ابن يحيى ابن ابي عمر المكي صداغه اسمي كونيه د ابو عبد الله عدني او بل استاد د امام ترمذي علي ابن حجر قال دا دوړه وي حدثنا سفير من عينته حدیث بیان کړل موږ ته سفيان بن عينان ظهرين سفيان ابن عينه نقل کړی د ظهرينا ظهري روایت نقل کړی د محمود بن ربيعه هغه نقل کړی د عباده ابن صامت نه نبی صلی الله علیه وسلم او عباده ابن صامت نقل کړی د رسول الله نه قال رسول الله فرمای لا صلاهت نشتم لمن لم يقرأ بفاتحه الكتاب چې اونول لیدا پمانځه کې صورتي فاتحه لره امام ترمذی حدیث عبدالابن ثابت راو د اثبات د باب د پارا او نور احادیث بند حوالہ ورک اجمالن او فل باب سرا قال امام ترمذی او فل بابه په دې باب او په دې مساله کې حدیث د ابو هرره زلانو هنام حدیث د ابو هرره مسلم نقل کړل دی مرفوع روایت دی الفاظ دې سړي چې من صلى صلاه لم يقرأ فيها بام القران فهي خداج سراسا غير تمامين مسلم روایت دے د ابو هرزه لعنو نه نه قل کړه دے او مرفوع روایت دے من صلی صلاتا چا من ذکر المنظم لم يقرا فیها بام القران ونل الصلف دی کی بام القران سوره ال بام القران سوره الفاتحه پید خداجن خداجن ناقص دے خو ناقص نه مراد پاسید ک نور احادیث دلیل دی ماندی ک نور حدیث کی لا تجزی اول پس رازی میچ لا تجزی اول پس رازی ندل ته دې نقصان نه مراد فسان مرادي چې منځي نې کېږي لکه ابو رزرانو بل روایت سنن کوبرا د امام بهقي په کتاب القراءت کې ذکر کړي لا تجزئ الصلاة لا يقرأ فيها بفعدية الكتابم کتاب القراءت کې امام بهقي بل روایت ذکر کړي د ابو رزلانو نه چې رسول الله فرمایي چې لاتوجو صلاتن لا, لا يقروفي بفاضل کتاب دا هغه راوند معلوم شو چې خیداجن په مانده نقصان به مال فساد دي خیداجن منز ناقص دینه پاسید دي صلاسن پیغمبر دري فري وره غير تمامين تمام نه دي چې تمام نشو نه فاسيدو بیکاره شدا من نه دا حديث د بوهرانا حديث عباده ابن ثابت نه دا مسله را اوتله چلو ستل د فاتې په مانځکې زوري او لازم دي او دا رکن په سورات ده بغیر د دنه مز نیکي او دا حدیث کې عموم دي تخصیص منښتا حدیث کې عموم دي پرې منوندې مان چې دا شامل د عرب منسکون کې تا منفردن قانون امام معمولا برابر خبره د چسړه ایوازي منسکي کو امام به او معمولمن کو مختدي ونه سورته پاتې بوللي یو سړه ایوازي منسکي نه انبه سورته فاتحه وي کو یو سړه امامت کین انبه ام سورت الفاتحه للی او کوم معموم به مختدی وینم به سورت الفاتحه للی لا سورت الامل المغرب فادر کتاب او دارنگ ابو الحدیث دا بوخری او مسلم نقل کړیو نه اغا دلیل په عموم باندې تخصیص مخصوص په کی نشتا عموما دلیل دارنګ ودعاشیر زلन्ह شن نقل کړل مسند امام احمد ابن ماجه توحی بیخیف کتاب القراد کی او امام بخاری په جزء القراد کرا وړل د اغه الفاظ د سری خالد عشويه سمعت رسول الله ماذا في قمرنا يريد لي يقول رسول الله فرمى من صلى صلاه تش اوقله من لم يقرا فيها بام القران ونلستو بده کی سوره پاتافه خده اج منز فاسد د منز سد فاسد نکي بل حديث له بده بارك بنس رضي الله عنه چا ابن حبان بخلصي کی ذکر کړي ليم ابن حبان بخلصي کی راول دي حديث د انس رضي الله عنه ابن حبان ذکر کړي ليم دارنګ ویټ دی بل د ابو قتاده نه چې هغه امام بخاري کتاب الاذان کې ذکر کړی دی دارنګ بل حدیث د عبد الله بن عمر امام بهقي کتاب القراد کراوي دی او امام بخاري په جزء القراد کې ذکر کړل مرفعن الفاظ دي كل صلات لا يقرأ في يوم القرآن فهي مخدجه في روايه في خداج روايت د عبد الله بن عمر چې هغه امام بهقي په کتاب القرأت کې امام بخاری په جزء القرات کې ذکر کړی او د غرنغي هغه الفاظ د حدیث د سيدي چکل لو صلاتن ارمونزو لا يقراو فيها بوم القران چې اون له سلیشی پای کې سوره الفاجه په هي مخدجهت مخدجهت ناقص ده ناقص ده ناقص ده, ناقص ده دریب کړ د پیغمبر فرمایل یعنی دا منز بن خالی نو د نقصان نه نکې معنی داده قال ابو عیسی امام ترمذی وی

عمل کړی د پدی مسأله باندې ډیر احل علما د ملګرو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې صحابه په دې مسأله باندې ډیر عمل کړی دی چې لا سورات له فیوادل کې د امنکی مونږ بغیر د پاتې نه لکه داغه جملې نه عمر ابن خطاب رضی الله عنه دی علی ابن طالب دی جابر ابن عبد الله دی عمران دی ابن حسین دی و غیره هم نور کسان شلو لکه عباده ابن صامد ابو هرث رضی الله عنه قالو دی مسلک داده لا تجزؤ صلاتن نجائز کیونه فرہ کی, کی مونږ له قرائت الفاتحه الكتاب مگر پلوستر له سوره دي پادیه صرام لا تجزؤ صلاتن دمن چلاتو سه صلات النس کیګی مونزو دمن نس کیګی مگر په قرائت د فاتحه کتاب پلوستر له سوره دي پادیه سرا وقال علي بن ابي طالب او فرمایلی د علي بن طالب رضی الله عنه كل صلات ارغ منزلم يقرأ فيها بفاتح الكتاب چو اونولستر شي پهګه سورته پدې فاده او خېدا او جو جون ناقص دي او ناقص دي بغیر او تمام مين فورانه دي په دې باندې قول کړي د پایمو کيا بلائم مبارک شافي احمدي ساقم د هزراتو په دې باندې قول کړي مسلک د دیو داره د دی. دا عبد الرحمن مبارک شافي احمدي ساقم مسلک داره چي لوستل د سورته پدې په منځ کې فرض دي پرزه او رکن دي هغه ودلیل حديث او لباب کوم بیان کوله شو حدیث الباب پدای حدیث الباب باندې او دغه چي امام ترمذي هغه حواله ورکړي ده په نور حدیث باندې جمالن هغه دلیل شو پدې باندې چي د دینه د معلوم کړل شو لا ثابت شو لا د مساله چي به غیر د صورت پاتې نه منش کېدلې لیکن د جمهور محدثینو د جمهور اي مورای داده چلوستل د دا صورت پاتې دا پرزدي چې سره یو نلستلو مونز ان کې لیکن باز علما راي دا دا مسله داغي باز علما دا دي چې لستل د پاتې په مانځک د فرض نه دي بلکې واجب دي او لا صلات کې ویلام د فرض کمال نه لام لام د پاره د کمال د من نه داده لا صلات الا بفادي کتاب پرموند کیږي مگر په سورته پاتي سرا پرموند داله چې سورته پاتي ولولي ولام د پاره د کمال دي چې لام د پاره د کمال شونه فرضیت د نه ثابتيږي فرضیت نه ثابتيږي د نه نه شریف اوجوب ثابت شو نو مطلق قرات په مانځکي د فرض دي مطلق قرات په مانځکي فرض دي لستل د پاتي چکم دي ته په مانځکي واجب دي وي او لا سورات کې د عالم د فارده نفرې کمال دي لکهن دا, دا, دا چې دیو حضرات وایي بعضی حضرات چې یو مطلق قرأت دي او یو قرأت د فاتحه دي نقرات د پاتې فرض نه دي بلکې د واجب دي او یو مطلقې قرات د مطلقې قرات چې کوم دیا فرض ګني نو مطلقې قرات د یو فرض وای او غي اس الله نسې په دې آیات ای کریمه باندې فقر وما تيسر من القران اولو له چا اسانوي د قران نه ما تيسر من القران پاتې تم شامل دي غیري پاتې تم شامل لې اوس تقيد د کتاب الله په خبره واحد سرا دا نص د کتاب الله ناماته سوره من القران د تقید په دې حدیثر نشي کډره چا صلات الله بفاعی کتاب زکه چې دا تقید د کتاب الله په خبره وایي څر دا نص د کتاب الله ناماته سوره من القران فقره ماته سوره من القران دا عام دفاعی پا غیر پادی ته شامل شو نه دینه ثابت شول مطلق قرئات پرز دي او دا حدیث نه ثابت شلو چې نصل د سورته پاته واجب دي دی. نه په حدیث مهمه عمل وکړل شي چې سره دې پادې تمون واجب وایو او قران کریم باندې به هم عمل وکړل شي نه فقراؤ متيسرا من القران نه قرات مطلب قرات پر شلووم ولیکن دا خبره به بنیاد ده دا خبره به بنیاد ده ځکه چې د ايما او اربعو مسلک داله د سروړ امامانو مسلک داري علماو د امامانو اربعو د سروړ امامانو مسلک دا ذکر کړی دی چداغو په نسب باندې تخصیص د کتاب الله په خبر وايي سره جایز دی نفقر وماته سره من القران د مراد سوره الفاتحه مراد د نفقر وماته سره من القران عام خو فلا صلات الا بفاتح کتاب سره د دې تخصیص وکړل شو او دا مسلک له د ائمه اربعه د سرور امامانو مسلک ده چې تخصیص د کتاب الله په خبر وايي سره کېدلی شي زکه چې قران کریم دا مجمل وی په احادیث د نبی صلی الله علیه وسلم سره داغه وضاحت وکړلی شي دا تفصیل وکړلی شي داغه وضاحت او مسرح کار کړلی شي او بلکوه د امام بخاری د پجز القراد کې کړل دي هغه چې لا صلات الا بقرات ام القران دا حد تواتر تر رسیدلی دي یا دا حدیث حدیث مشهور دي او په مسئله د احناف او علما اومدادي تاقید د کتاب الله په حديثي مشهور سره دا جائز دي له لاسه فقره ما تصر من القران دي تخصيص شو بده حديث سره چرې سورات الا بفاته د کتاب لكن دا خبره چله سورات کلام د فار د کمال دی. دا مانع چوکي چې لا صلات فره مونږ نې کېولام د فار د کمال اخلي نه دا خبره خطا ده د وجنه یو وجدا ده سيد ابن خزيمه کې صحيح روايت راغلي لا تجزي صلاتم لا يقراو فيها بفاد الكتابم نه اگر دغه تصريح راغله دا پريمن چې لا تجزي لا تجزي صلاتن چې نه جائز کې مونږ چې سورتي فاتحه په ګوونو لستلې شي او دا روایت صحيح روايت ده تصريح کړه د صحت د باندې ایم مطلق حدیث سوچې so, امامان د حدیث دی هغه تصریح کړي د په حدیث باندې نه حدیث بالکل صحیح دی استدلالات او جواز صلات او قانونم ده چې یو حدیث شرحوی د بر حدیث د بارام حافظ ابن حجر تلخیص حبیر کی فرمای چې دا حدیث د عباده ابن ثابت دار قطنی په دې لفظ باندې نقل کړي ده لا تجزئ الصلاة الا ان يقرأ الرجل في ام القران او ابن قطوان هغه ته صحیح ویللی دی چې لا توج صلاه تن نه جائز کې منځه الا ان يقرأ الرجل مغرچوري سړی په دې کې به ام القرآن سوره الفاتحه نو سوره الفاتحه اوللم نه د دې ټول او حدیثونه دا ثابت شولم د رنګ بل روایت دی د دار قطني په اسناد حسن سره ذکر کې لا توج صلاه تن لا يقرأ في فاته الكتاب نو ویل کې رواته كلهم سقات رواه د ټول سېيدي رواه د ټي سېيدي سېيدي دمو وجه دادا چې لا صلات کې یو چلام د فارده نه په حقیقت او د فارده نه په صحت شې نه دا معنی حقيقي ده او چې چلام د فارده نه په کمال واخل نه دا معنی مجازي ده نو چلام د فارده نه په صحت کولې شي او نه په حقیقت کولې شي نه دا معنی حقيقي جوړيږي او کلام د 파ردن پیدا کمال واسره شدا معنا مجازي ده او قانون ده ده چې حمل د کلام په حقیقت باندې واجب ده تر سو پري چامل بالحقيقه ممکن وي چامل بالحقيقه ممکن ده نه عمل بکول شي په حقیقت باندې او سرته انتقال مجاز ته الکیږي چکهل قرینه او دلیل موجود وي دلته قرینه او دلیل موجود نه دی په دې مسأله باندې چې لا صلات د كلام د فارده کمال دی بلکی قرینه موجود ده په دې مسأله باندې چې لام د نپي د صحت د فارده قرینه سده راوي د سعي ابن خزيمه او راوي د ابن حبان او دارنج مستدرک د حاکم کې مشتریم او دار قدني هم ذکر کړي دي اصنادي حسن سرّا، شلا تجزي صلاه لا يقرا فيها بفات الكتاب نجائز كيمنز شصورتي باتي انريشي ناركره حقيقه د فارق رين ودليل موجود دي نص صوبوجده په انسان باندې چې انسان حقیقت پر دیو مجاز سورت او انتقال کئ انتقال کئ امام شوقانی رحم الله پنیر الاول او تار کئ چې حدیث د عباده دا دلالت کوي په طاعین د صورت پاتې په مانزه کې چې بغیر د پاتېنه مز نکی او دا مسلک د دې مای مالک رحم الله امام شافعی او جمهور علما من الصحابه او تابعین د ټولو مسلک د دې د جمهور علما جمهور علما مسلک د دې چې لا ولاته کې معنی داده چې موږ نګي او چې ته معنی مجازي اهله چلا صلات کې لام د پاردنه به له کمال نه ته حقیقت پرې دیو مجاز تصرفت کې نو عذر څه دی بانه څه د وجه څه چې سړی حقیقت پرې دیو مجاز ته انتقال کړي نو له هغه تر کې دلیل او قرینه په کار ده او دلیل او قرینه په دې صورت کې نشته دي نو له هغه ځده حدیث باب پرې خدري شي په اصل معنی باندې په حقيقي معنی باندې په حدیث پرې خدلې شي چاغه معنی حقيقي د حدیث څه ده اګه دا چني کیږي مونږ بغیر د فاتحه نه نه د ټولو احادیثو نو جوړو خلاصه او د اقوالو مقصد دا شي چې امامان وقول کړي مقصد دا دی ار مونږون کې کوغه ایوازي مونږ کوي کوغه د جمی سره مونږ کوي او کده رنګي امام اوم دے خصوصره فاتحه بلوري مانځکي او بغیر د سورته فاتحه نه مزونه کوي نو کو اول رکعات کې اوم با سورته فاتحه لوستل فرض دی پدويم کې هم دريم کې هم صلورم کې هم دا خبره هم بي بنيا ده او دا خبره هم حتا ده اگر کو ارچا کړې ده چې نه صرف اولنيو دو ركعتون کي صورت هي پاتې لست واجب دي او پدوه اولنيو دو ركعتون کي چې څو ركعاتي زمزدي لکه د ماس پهینو د مازيګر منزدي نه په صلور ركعاتي زمزکه په اولنيو دو ركعتون کي لستل د پاتې واجب دي او لکن په دوه رستنیو کې اعتون کي لستل د پاتې مصحب دي کو دي لستخدہ کو دي لستل او اسی اوريږي په مقدار د صورتي پاتې باندې چې دومره اندازه اوريږي چې صورتي پاتې په کیلوستل کېږي کی نه امز د اوکل له شلو لیکن دا خبره بي بنیا ده چې صحیح احادیثونه دا مسله ثابتيږي چې په جميع رکعتونو کې په ټول رکعتونو کې اغال لستل د پاتې فراز دی پرازوب باب ما ج فی التامین دا باب دے یوسلو سلور اتم باب مقصد دا دے شکل انسان دلسترول د صورت فاته نه پاریغش کو امام دے کو مقتدی دی आवाज مسكون کړي نعم ن سور امین بوای د جمهور علماو مسلک دا دے او دا مسلک راجی دے هم دے په دی باب کې چې امام بہوم امین وای مقتدی به هم امین وای او د غرنگه چې سړی आवाज منسکي نه هم به امین وای زکه په سې احادیثونو دا ثابتيږي چې نبی صلی الله علیه وسلم با چې صورت پاتې نه فارغ شلو نو امین بويو نه دارنګي صحیح روایت د جمهور دې په دې باب کې او صحیح قول د جمهور علماو دې چې کو امام دې کو مقتدی دې کو اوازه مسکون کده نه هغه امین وای زکه در رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحیح احادیثو کې دا مسله ثابت ده او نقل ده لیکن دا خبره دومره درست نه ده او دا حدیث برابر نه ده چې امام به امین نه وای امام بس کوي امین نه وای زکه دا خبره په صحیح احادیثو سره رد کیدلې شي صحیح احادیثو نصابې د لقباب کې دا حدیث را روان ده چې رسول الله صورت پاتې نه پاري را کولې شو له او امین اولستلو دا رنګه نور احادیث په دې باب کې شته ده کقدره کودنیو حکیم ذکر کړل دي چې نبی صلی الله علیه وسلم شکل فارغه شو د ام القران د سورته پاتینه رفع صوته आवाज بوچت کو وقاله امين او امين بويلو نو امام به هم امين وي او مقتديين به هم امين وي او ایواز منسکون که به هم امين وي لکه دا خبر درسته نه ده چې امام با امين نه وي لکه دا د بازي علماو قاولدا یو دغهونه نقل شوه دي باب ماجع فی تامین باب دپو بیان دغه سکه چراغلی دی فی تامین په امین ویلو کی تامین صغه د مصدر ده د امنا یو امنو تامیننا خطه امين مراد لپس د امين مراد د چبا ما جا فی تامین بابل د بایندغه سکی چراغ لید پلس د امين کی د امين خپل معنی د الله مستجب جمهور علما د معنی کی یا الله دا دعا زما قبول کی دا دعا زما سکی قبول کی اللهم استجب مانه دا د جمهور علماو دا, دا ماننه نقل کړی ده اگر کو باز نور علماو نو ماننه نقل شوي ده دا دا, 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 دا دا نوم د د نومو د الله تعالی نه لکه دا روایت مسند د عبد الرزاق کی راغلی ده د ابو هرره په روایت باندې و به اسناد ضعيف دي سند دي بالکل ضعيف او کمزور دي سئي قولم دادي او راجي قولم دادي چې د دا امين مانده الله مستجب ما باب ما جاء في التامين باب دې بیان د اغس کې چراغ دي په لپس د امين ویلو کې چې امين بوای څوک بوای حديث نه معلومي چې مان بمباي مختدي بمباي ايوازي منسکون کې بمباي و بي قال حدثنا بندر محمد بن بشار د امام ترمذی بندار محمد ابن بشار اغه نقل کئ د یحیی ابن سعید او نقل محمد ابن سعید او عبد الرحمن ابن مهدينا نا او نقل كيد د سفیان نقل کئ د ابن کوهل نقل کئ د حجر ابن عن بسنا او حجر ابن عن بس نقل كيد وايل ابن حجرنا عن وايل ابن حجرين قال داوي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وايل ابن حجر اایچ ما ورდილ د رسول الله نه قرأ غیر موضو بن عليهم ورضالین رسول الله صلی الله علیه و رضوان عليهم ورضالین اولاسترو فقال امین امین اولو ومد به صوته په لغت په اعتبار سراد د دله پس دو معنی غانې کیږي یو د مد به صوته چې आवाज په دې باندې اوګد کړلو په مقدار د درې الفو اولاسترو مقدار د درې الفو اولاسترو نمد به صوته نو یو معنی دا دا چې आवाज ور باندې اوګد کړلو دې مانه دادا چې مد به ها صوته وو مانه دادا چې دا دا اوچته کو پړامین سره صوته واواس بولم صوته आवाज خپل اوچت کولم شي عبدالحق دهلوي په شرحه د مشکات اشعط اللمعات کې دا خبر ذکر کړي دا چې د لپس کې دوه احتمالات شته نو شي عبدالحق دهلوي په اللمعات چې شرحه د مشکات آی کې دا خبر ذکر کړي دا چې دا لفظ دوه احتمالات پکښته خو لیکن راجحه معنا دا د مدبه صوته چ आवाज اوچت کو پدې باندې आवाज پدې باندې اوچت کلو وېځه کا چرایدت ابو داوود کی راضی روایت د ابن ماجه کی راضی چې داغېن معلومیږي روایت د ابو داوود د په سند صحیح صره چفجحره بی امین او درنګي بل سند د سې د چرپا بها صوته आवाज باندې اوچت کلو نه یو روایت کی راضی چې پجحره بی امین بلکې راضی ورپا بها صوته ندغه غن د معلوم چې مات د بیا صوتو معنی سره د رفع بیا صوتو چې اوازې ور باندې اوچت کړي دي او قانون دا دی چې یو روایت تفسیر وي د بل روایت د پاره د دینوم ثابته شولا چې کله امین وای نه په زور بوای زک نبی صلی الله علیه وسلم به امین فزور ویلو په زور به نبی صلی الله علیه وسلم نه امین نقلم دارنګه حدیث د دا ابو هريره د داري قطني او حاکم نقل کړل دي او امام ترمذي ور باندې حوالہ ورکړل دي اجمالا چې کان النبي صلى الله عليه وسلم ذا فرام من قراءه ام القران رفع صوته وقال امين قال النبي صلى الله عليه وسلم رفع و رفع قرجه فارغ شو دلستلم القران ده سوره دي پاد نه رافا صدا اوواز بو اوچت کوه قال امين امين بيويله حافظ ابن حجر تلخيص الخبير کې لیکي پس ذکر کول دي حديث نه چې قال دارقوتني اسناد حسن دارقوتني وي چې اسناد دي حسن دي او دارنگ امام بهقي موي حسن صحيح امام بهقي ام دت حدیث حسن او سيوليد حفیظ امام زرعی په نصب رایک دایری ذکر کړی دي او هغه ور باندې سکوت اختیار کړی دي علامه ابن قیم په اعلام المواقعین کې دا روایت ذکر کړی دی د مستدرک د حاکم نه بسنادین صحیحنه بسنادې صحیح سرا بسنادې صحیح سره ذکر کړی ر او په دی باب کې روایت د علی رضی الله عنه او مستدرک د حاکم راوړی دی سمعت رسول الله يقول أمين إذا قرَع المضم على أو دار المستدرك حكيم كذا ألف عزم اجتدم كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قرأ ولا صوته بأمين دار الإعلام المقيمين كم داروا عند نخل كردي على ما يبني خييب النبي صلى وسلم كان رسول الله إذا قرأ يقرأ بقراءة ولا والزوالين ربع صوته بأمين لا أوازب بوجتورو فأمين سرا نبزور بين نبي صلى الله عليه وسلم أمين أولستلا يقسم إجماع الصحابة او په دې مصرباندې ثابت دا چې امينه صحابه په زور وي و امام بخاري په خپل کتاب صحيح البخاري کې تعليقا روایت ذکر کړلې د عبد الله ابن زبير جمع کوله نا په زور امينه وي چې د اغه شاته چې سومره کزان ولاړو په جماعت کې ناغه ټول امينه د عبد الله ابن زبير سره وویل او نجامت کې شور جوړ شو شور جوړس دا سي جماعت کې شور جوړ شو دا رنگي امام بهقی د خالد بن ایوب نا روایت نقل کړي غین نقل کړي ده عطانه قال عطا و چ عطا د امام ابو حنیفه رحمه الله استاد دی امام بهقی دا روایت نقل کړي دی عطا فرمای تتابعی دی چې ما د سوه صحابه منډریو په مسجد حرام کې چې کله به امام غیر موضوع علیهم الزوالین اولستر نو اغه په چرقلی په امین سرا دا حدیث حافظ ابن حجر فضل بارکم راوړی دی مسند د عبدالرزاق او مشتری او دارنګ امام بهقي هم ام ذکر کړی دی نو لہذا ثابت شو یو قسم اجماع صحابه اجماع تابعین په امین باندې چې امین بده په زور ویو لیکن په اخفاد امین کې صحیح روایت نشته لکه عبدالحیل لکھنوی څه تصریح کړل دا په دې باندې په اسایه کې چې صحیح روایتونه مرفوع روایتونه هغه په دې کې دي چې امین په فزور وایي لیکن د اخباب په باره کې سې روایتونه نشتا سې روایتونه چې کوم دی عبدالحی لکنی وی سه اسعای کې دا خبره ذکر کړی ده چې سې سې روایتونه په دې کې چې امین په فزور رسول الله هم په زور او صحابه کوم دی اغه هم امین فزور ویل دي نو صحابو ام فزور نقل د نبی صلی الله علیه وسلم نا ام فزور نقل شویلې چې نبی صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم امین داغه نه فزور نقل صحابو نه فزور نقل او احاديث صحیحه پدې کړي چې امین فزور ویلې شي ابظرو به احترام دادہ چې امین فزور ویلې شي دا یو سنت عمل له او سنت عمل باندې چې حمل فکار دی 去克拉。 صحيح حديث سراكم عمل ثابت وین په غیر باندې عمل کولای شي او دا قول دي د امامانهم فلي باب کوي د علي او د ابو هرزه رضي الله عنه قال ابو عيسى امام ترمذي و حديث علم الحجر حديث حسن حديث دوای ابن حجر چکم د حدیث حسن دي فلي باندې قول کړ د غير واحد من اهل العلم ډير علما ومن اصاب النبي صلى الله عليه وسلم د رسول الله صلى الله عليه وسلم د ملګرونه او د تابعين او من بعدهم او هغه څوک چې رسدي يروونه ذو غنی دا خبر ان الرجل يرفع صوته بالتامين چې امام ترمذی وی چې ډیرو صحابهونو نه ډیرو تابعینونو او د تابعینونو اوم دا خبر نقل شوی دا چې ان الرجل یقن سره يرفع صوته بالتامين او چطيبه आवाज په امین سره ولا يخفيها پټ بنوي عبد الحیل لکھ لمی په تعلیق الممجد کدهلکی الانصافو ان الجحر قوي من حيث الدليله وان صاب خبر دادا د دا عدل خبر دادا ان الجحر قوي جهر ابو زور للسلطان قوي من حيث الدليله باعتبار دا دليل سره او بسعيك ام عبدالحيل كنوي دا خبر ډيره کړيده چاوي چمات پس د تاملنا او پس د دقیق سوچ او فکرنا دا خبر صاحب شوړي انم قول بالجهر بامين هو الاصحه وي قال كل فزور امين باندي دا اصحلي زه کدام موافق دي دا غ حدیثو مرفوع سره هر چرويتون د خفض دي چ پټ بوي ضعيفه دا ضعف او کمزوري دي موافقه نشي کوله د اغسئي روايتونه د جهر سره دا غ سره مقابله نشي کوله نو دا غ احاديثو چې د جهر په باره کې دي عبدالحیل لکھنوی په اسعای کلی کې کی چې احادیث د اخفاء د فټوولو د ضعیف او کمزوري دي احادیث د جهر چې کم دي دا قوي دي نه دا ضعیف د قوي سره مقابله نشي کولای نه له هغه دا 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 او لا خبر ادا دا به تر خبر ادا دا چې امين فزور ویل شي او په دې باندې چا سره جګړه او اختلاف کوسو کې وای کونه وای حق خبر ځان له مصله دا او منل ځان له یو او عمل ور باندې ځان له دي حق خبر ادا دلکه چې کوم عبدالحي لکنیو سه پکړه له چې په اساس یې کوم کړي دا او فتعلیق الممجد کې کوم کړي دا او دا قول د جمهور صحابه اوم دی یو قسم اجماع من الصحابه ام صبده په دې باندې قول کوي شفي احمدوي صحاب وروا شعبه هاز الهديث نقل کرده شعبه ده هديث ده سلمه منه که هلنا اغي نقل ده حجر ابل عن بسنا اغي نقل قيد ده علقم من وائلنا علقم من وائل نقل قيد ده خبل فلانه الله نبی وسلم قراء رسول الله صلیم و لسطل غير موضوع بنا لئهم ولد فقال امين وي فرمائل امين وخبز به صوته اواز وربان ده خطر کرده در وید ده شعبه نده سابیت شلا چه رسول الله امین پ یعنی سوریندا ثابت شولا چې نبی صلی الله علیه وسلم امین په زور ویل دي نو رویدو شعبک اخبار الہ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم امین شعباوی چې دمه ویل دی سفیان صوری رویند ثابت شو چې بازار ویل دی اوس پدی کې کم راوي ترجیح دی کم ترجیح اصح راوي دی امام ترمذی وی چې ما د امام بخاری نه تفوس او کړول د دې په اړه کې چې حدیث د شعبہ صحیح دی او حدیث د سفیان نقل ابو عسا امام ترمذی و سمعت محمدا ماورد اليمان بخاری نه یقول علی حدیث سفیان حدیث سفیان اصحح دا صحیح دی د حدیث تو شعبہ نه فی هاذا پدی کې اغته شعبه في مواضع من هاذ الحديثه شعبه په دې حديث کې سوزي خطا شوې دي ای شعبه په دې حديث کې درېځ خطا شوې دي یو پقاله اغوي شعبه انما هو حجر ابن العنبس هغه وی ان حجر ابي العنبس ان حجر ابي العنبس نه بلک حجر ابن العنبس ده ويكن يكنياده دي د ابو سكن وزاد به دم زيت کړه د شعبه پدې ک د عن علقمه ابن وائلن وليس فيه فسئ روايت گي د نشته د عن علقمه نشته يقين صحيح روايت ده س د ان حجر ابن العنبس ان وائل ابن حجر نصي روايت ده چکم سفيان سروي نقل کو نه دارويت پلي بار کې وقال او درم خطايده دا وححافظ به حسوتهو شعبتنا نقل کوي وحفظ بها صوته وانما هو يقرن صيره ومدد بها صوته مد بها صوته आवाज ور باندې وچت کول امام ترمذي ما تپو سوګو د زوړان دي حديث مبارک فقاره ايو حديث سفيان حديث سفيان بریک سيد الحديث شعبنه قال دا يور وال علي بن صالح الازدي عن ص ابن كوفي روايه سفيان داغه د پاري متابعي ذکر کړه چعلا ابن صالح دقه سره وین نقل کړه دي لکه څنګه چې سفيان نقل کړي دي امام ترمذي ولا يو متابعهم ذكر قال ابو سوي حدثنا ابو بكر محمد بن ابان حدثنا عبد الله بن نمير حدثنا علي بن صالح الاسدي حدثنا علي بن صالح الاسدي عن سلمة بن كهيل عن هجر بن عن بس ينوال بن هجر امام ترمذي لغي متابع ذكر قال ابو يسوي حدثنا ابو بكر حديث بن ابو بكر محمد بن ابان اغا حديث من بيان كدا عبد الله بن نمير حدثنا على ابن صالح الاسدي حديث بيان کړه دی عبد الله بن نمیر وی علی ابن صالح الاسدی هغه نقل کړي سلم بن طهیر هغه نقل کړي د ابن عباس هغه نقل کړي د وائل بن حجرنا هغه نقل نبی صلی الله علیه وسلم په شان د حدیث د سفیان عن سلم بن کوهیل امام ترمذی متابع هم ذکر کړل چرویت د سفیان اصح د رویت د شوبنه شوبه په دې ځکه خطا ده سبحان الله ماشاء الله الا الله واستغفر واتوب الیک